زما خواہش تے چنن صوبائی صدر صاحب تا اسٹڈی رپ تفصیل باندھی خبر ہو کی او زما کوشش کوم چ غٹا غٹا خبر راوال ما زبیر الدین شروع کم چ دور دیو چھ مولانا سمیع الحق اللہ دیو بخی دا غزوی عجیبہ خبر کرے گا او آغا خبرہ پا دا سی وقت کی چی زمنگا استاسو پا گاونڈی ملک افغانستان کی دا سول خبری روانی دی دا مذاکرات خبری روانی دی دا روغ جوڑ خبری روانی دی پا دا سی وقت کی چی دا دا مولانا سمیع الحق زوی دا خبر کئی نزدیل رازم چی دا گی جواب سدے خوزا اول داغن دا تپوس کوما چی داستا والد محترم چی دا پا دے وطن کی دا پختانو پا دے وطن کی چی دا یکون پختانا شہیدان شوی دی او دا چا دلاس شہیدان دی نستا والد محترم خوب آغا خلکو تا آغا قاتلانو تا آغا اجرتی قاتلانو تا خوب استا والد محترم خپل بچی دی نو اے دا سمیع الحق بچیا زو دا یو پختون پیس زو دا پختنو دا نمائندہ تحریک دا یو ذمہ دار پیس ستان دا تپوس کوما چستا والد محترم پر اسلام آباد کی چپ چرو مل پروتو تاکہ دا دور جرت نشتے چتا ہو دا خپل والد محترم دا غلاش تپوسو کی یا دا قتل تپوسو کی دا اختیار تالے چادر کرے دے دا اختیار تالے چادر کرے دے چھ دا پینزو سلوی اختو کالو نا دا پختنو مین دے کنڈے شوے دا پختنو بچیتی مانان شو دا پختنو اقتصاد تباہ شو دا پختنو جوندن دا مفلوش شو پختانی پیسار کی بند کرو نو پیار دیم دا ڈالر و غلو او تم دا ڈالر و غلی دا آغا پختانو نزی ستا نبم تا پوس کئی او ستا دا پیار نبم تا پوس کئی دا خبر آغا کئی دا افغان حکومت توئی چه تاغ طالبانو تا چه اغا اجرتی قاتلان دی یو ابتن لشنی دا کابل پا پونتون کی دماکہ اکرا پختنو پلارانو دا خپلو بچو وجود لکه دا پوٹو پا سادرو کی راغن کو او اغا کور ترارو او بیانن دا اجرتی قاتلان او داغ اجرتی قاتلان و دلالان یو واری بیا پدی وطن کی اغا ماول جولا والغوالی چه خدای مکہ بیا دا پختنو پا جماعت دا پختنو پا مدرسہ دا پختنو پا سکول دا پختنو پا بازار دا پختنو پا مشرانو دا پختنو پا پوہانو او پا پختنو اولدبان بیا دماکی شوروش اے گرانو مشرانو گرانو ملگرو چھ باچا خان او خدائی خدمتگارو دا دا عدم تشدد فلسفہ او بیانی اخپل کرے دا عملی کرے دا نو دائی منگا ہوتا سو ٹول پختنو تا پدی وطن کے دا جوندن تیرولو زابطہ را کرے دا لار خوالی دا دا تا سو گو رہی نا چھ گل با دین دل تر آگے نو دل تا خویارو تاستا با یادی دا غد خوش قسمت آئینا یا دا بد قسمت آئینا اخو استاسو دا ذل لے لے گل با دین سراج الحق حزب اسلامی جماعت اسلامی گل با دین رازا پا پاکستان کے خبر اکوا
چې د افغانستان حکومت ناحق دی دا افغانستان حکومت ټیک نه دی نن موږ بیا دا تپوس کوو چې د پاکستان او د افغانستان د ریاستونو ترمنځ خو د سولې چې کوم کاوشونه روان دي د هغې په رڼا کې خو نن دا تپوس هر پښتون کوي چې که ګلبدین حکمتیار خبره کوي او که د سمیع الحق زوی خبره کوي په کار دا ده چې د دې وضاحت پښتنو ته وشي چې دا خبره د چا ده دا بیانیه د چا ده نو ګرانو مشرانو او ګرانو ملګرو پښتانه امن غواړي امن تاسو امن غواړئ که تاسو جنگ غواړئ چې تاسو امن غواړئ او امن زموږ ضرورت دی د امن د راوستو لپاره موږ ډېر تاوان کړی د امن د راوستو لپاره موږ ډېر لوی لوی قیمتي قیمتي خلک بایللی نو بیا به دا په دې وطن کې چې د اسلام په نامه د شریعت په نامه د دې وطن په ولس کې او په پښتنو کې نفاق پیدا کوي بې اتفاقي پیدا کوي نو بیا به دا واضح وي ټولو پښتنو ته چې دا یو وارې بیا هغه د منصوري او د ګلبدین کنیکشن یې یو ځای کړی دی پښتنو دې ته تیار شئ پښتنو دې ته ویښ شئ پښتنو په دې نظر ساتئ او دا خلک بیا دلته اړې ګړې راوستل غواړي اے ګرانو مشرانو او ګرانو ملګرو نن که دې حکومت خبره کوو زه وایم لعنت شه او په دې حکومت شه د دې ټول وطن شهیدانو پورې ټوکه کړې ده ټوکه تا سوچو گئی چې دې مرکز نه اهله وزیر نالایکه چې مسلم لیگ له دمکی ورکوي نه مثال د دې وطن د شهیدانو ورکوي مثال د دې وطن د خدای خدمتګارو د شهیدانو ورکوي د ده دا خیال و چې ګنې خدای مکه پښتانه به تپوس نه کوي ده ته دې پته ولګي چې خوله دې کګره سمې کا چې چا راوستې دي هغه علم پکار دي ځان یې پې دوره بدنام کو نه موږ ورته له دې ځانه وایو چې په کلي کلي کې په دی بدنام شوی او داسې پې بدنام شوی چې دا د کلي د لیونۍ هغه یارانه ده دا پټه پاتې نه شوه نه دوره مهرباني وکوي چې لږ تربیت ولا ورکوي تربیت چې میډیا ته مخامخ کیږي چې سړیتوب خبرې کوي دامن خبرې کوي خی خبرې کوي دوره تربیت دې ولا ورکوي په یولسم تاریخ به صدر صاحب پکې لږ رعایت پرېښودو حسین شاه خان خبره وکړه سرې ټوپۍ او سرې جنډې یوازې نه یو یو بشر به هغه رسنتیس د خدای خدمتګارو هغه تحریک به ژوندی کوو که بوډاګان یې که ځوانان یې سرو جامو کې به انشاءالله ټول ځوکه خیری ټول به اسلام آباد ته سرو جامو کې ځو انشاءالله که خیری زه دا عجیبه حکومت دی وزیر اعظم صاحب ته راغلی و موږ خو په دې انتظار وو چې پښتنو ستاسو صرف د بجلۍ خالص منافع د څلورو کالو پنیم سوه اربه روپۍ د پنیم سوه اربه روپۍ زه په انتظار وم من ټول په انتظار وو چې وزیر اعظم سواد ته راغی ستاسو او ستاسو د بچو قرضه چې په دې مرکزي حکومت ده پنیم سوه اربه روپۍ هغه به اعلان کوي خو ما خو هغه اعلان واونه لیدو
او کتا سو اور ادل چی دی سو بی دی بجلی خالص مناپور کا نو تا سو براتا ہوا ہے تا سو خجل طول اور ادل دی اعلان کلو کنا نو بیان نو ہوا ہے کنا من خوب دی تمو چی دا دی سو بی گیس چی دا آئین دا آرٹیکل 157 158 دی لان دی بجلی گیس دوارا دا والد دی سو بی حق دی او دے دا خبر کئی چھے پختن حکومت دے زوائم پختنی ما وزیران میں مگن پختانے دی نمان پا دے انتظار کاؤ چھے وزیر اعظم بسوات کے اعلان کئی چھے دا پختن خواہ دا ہر زلی گیس دار دی سو بی پیداوار دے او دا دی اول دی تلال شی آغا اعلان مونکو من پا دے انتظارو چھے پختنو ستاسو دا دی خوری صرف دا تیلو چی پندرو زرہ بیرلہ تیل دی خوری کی پیدا کی گی داغی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی چی 185 عرب دے 185 عرب من پا دے انتظارو چی دا پا انتظامی تو گا بدحالا دا پا مالی تو گا دیوالیا صوبہ چی دا پا مرکز کرس پوری دے 185 عرب دا با من لرا کی آغا اعلان ملکو من خوب دے انتظارو چھ دا لسم NFC وار چھ تاسو من تا معلوم را چھ دا زمنگا اوزی لے دا دا باجون لرا والے دا تر وزیرستان پولے چھر پختن خواب را خشوا آغا ای تا حکومت پنیلی NFC وار کے 3% اعلان کری دی من دے خبری تا انتظارو چھ دا لسم آئینی دا NFC وار چھ دا بیخی آئینی تا کازہ دا وزیراعظم بدل تا اعلان کئی چھ دا لسم آئینی NFC وار ما جاری کھو او دا غنو زلو 3% ابرخ چھ دا دا میں والا ورکلا آغا اعلان مولکو اے گرانو مشرانو گرانو ملگرو ملے کار سنگاو خود سواد سپین خان زندہ آباد چی کم از کم پسواد کے پاغ عرض باندے دمنگائے خلاف جل سکنے ایمر خان کو خبری گئی چی کامی اوالے او کامی بیداری دامنگ بیداری داد دروغ پوجائے چنند دوائیانو تا پوس نشکولے نند چاہو دا گولے تا پوس نشکولے نندہ یہ ٹکش خبر نشکولے قیمت تا پوسی نشکولے دا خلقو نے چمڑے او باسر چمڑے دا سیداو کا دا سیدن دا تاثر آتا ہوا ہے نن دا خلقو قوت خرید ختم شو خلق بدحال شو او دا بیا بیا لہ خبر دا چھ دا سواد پا جل سکی ما غبل ایر دا پی ٹی آئی ماستر یو زبادار سالی ٹیکسٹنگ کاؤ ماں تاوی جلسی تاو گورا میں وارو کے جزیر تاو ماں میں منا دی پٹواریانو پورے دی سرکاری ملازمینو پورا نخطی وئی اگئی دربانی حیاء راوستا چھ پاغرس پسپینو کپلو کلالاو گراؤنڈی در لکن حیاء دربانی اگئی تولا راوستا دا سرکاری گاڑی اے گرانو مشرانو گرانو ملگرو دا پی ڈی ایم تحریک بنیادی تو گبانی دا دی دا پارے چھ دا دا حقی حکمرانائے حق دا منگا تا سردے دا اولیس سردے دا عوامو سردے دا پا پاکستان کی منگا اتا تا حاصل لے دا دا عوامو دا دا اولیس حکمرانی یقینی کے دو دا پاربا دا کا وکیلان دی دا کا طالب علمان دی دا کا مشران دی او کدا دا ہر طبقے خلق تے دا برا پاسو او دا خپل حق چلے دا بوا پسلو انشاءاللہ کا خیری نزو بسدر سیب لے مکور کم چھ دیر خبر تاستو کی تاستو ہمیں خواستی چھ پاسائی بنا کینے چھ طول خبر دیر پہ استقامت واو رہی انشاءاللہ چھ دیر پہ تفصیل تا خبر ہوگی کا خیری نو پہ 22 تاریخ با پہ 22 نومبر
11 تاریخ خبر خوشوا پ 22 تاریخ باندې ما سنگ بہادر خان جی سے بوئے پ یو دور لوی تعداد کے ورازی انشاءاللہ کے خیری چدا د پختونخوا د هر گڈ گٹنا دا د باچا خان او د ولی خان دا د پیروکارو دا سر سیلاب انشاءاللہ دا هر طرف نرا روان انشاءاللہ کے خیری زو د خټک سے پدی شیر باندې خبر ختمو مچ خټک سے بوچی دا بعد د زمانی چ منگ چیڑی سے ندا دا بعد د زمانی چ منگ چیڑی اسے ندا پختنو تو ایخا دا گوری چ پمڑو ایرو کی سر بسریشتا دیر میرا بانی اوڑی رمانی